د لوی اختر له شپې را په دې خوا د هیواد په کچه لویه امنیتي پیښه نه ده شوې او د جګړې راپورونه نه دي خپاره شوي. ظاهرا ښکاري چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ پر یو نایلان شوي اوربند هوکړه شوي وي، خو د رسمي ادرسونو له لورې تر دې دمه په دې تړاو څه نه دي ویل شوي. دایمي اوربند د دغو دوو ډلو ټپلو چې یوې دا د سولې عالي شورا ده او یوه یې د قطر کې ناسته د طالبانو ترهګره ډله ده. دوی هیڅکله سولې ته بریا ترلاسه کولی نه شي، ولې دوی سیاسي اهداف لري. یوازینی څوک چې سولې ته لاسرسی پیدا کولی شي هغه ولس ده. سره له دې چې افغان حکومت دایمي اوربند ته د رسیدو په هڅه کې دی، خو طالبانو د تلپاتې اوربند غوښتنه مشروطه یاده کړې ده. یو شمیر سیاسي شنونکي وایي طالبان افغان حکومت سره د اوربند کولو واک نه لري. سولې ته د رسیدو لپاره پکار ده چې پاکستان سره نیغ په نیغه خبرې وشي او د بهرنیو هیوادونو د فشارونو په مرسته طالبان اوربند ته مجبور کړي. دولت خپل هڅې ګړندۍ کړي دي، مګر دا هڅې باید مستقیما ادرس پیدا شي چې هغه ادرس تاسو ته معلوم ده چې پاکستان ده او ځینې نور ابرقدرتونه دي. له دوی سره باید خبرې وشي تر هغو موږ د یو مهاله اوربند خاوندان شو او د ښې سولې خاوندان شو په هېواد کې. یوازینۍ لاره د ولس د منطقې سیاسي فشار دی چې په دواړو اړخونو باندې راولي تر څو دوی مجبور شي چې اوربند ته غاړه کیږدي او یو دایمي سولې ته ورسیږي. په کور دننه د اختر د درې ورځو نایلان شوي اوربند په تړاو نظرونه مثبت دي، خو ټینګار پر دې دی چې د دې اوربند د غځېدو لپاره دې رښتینې هڅې وشي او د عامو خلکو وژنه دې بنده شي. دا چې دواړو خواوو پر نایلان شوي ډول باندې په دغه موقتي اوربند باندې هم یو تصمیم نیولی دی او موقتی اوربند کې دا هم یو لاسته راوړنه ده، خدای دې وکړي چې دغسې اوربندونه دایمي شي. طالبان او افغان حکومت د اوربند په تړاو څه نه وایي، خو زلمی خلیلزاد ویلي وو چې اختر کې به درې ورځینی اوربند وشي. له دې وړاندې هم په اخترونو کې د افغان حکومت او طالبانو له لورې په رسمي ډول درې ورځینی اوربند شوی و. د تل په څیر دا ځل هم د اوربند غځېدو ته تمې او هیلې زیاتې دي، خو لا نه ده معلومه چې دې غوښتنې ته به مثبت ځواب ورکړل شي که به د تل په څیر بیا د جګړې میدان تود شي.